یو بل مناظرو ته محتاج کړي یته په امام صاحب اعتراض کې د خامخا مناظره کو چې زستا په مشر اعتراض کو ته خامخا مناظره کوي ضرورت دی خبرو سره شایسته طریقې د دین خدمت ولې نه کوي ولې دا نه کوي یو سړی مثال په تور نه خپل کوي او یا نه کوي نو په یو باندې ولې اعتراضونه تهمتونه لګي دا چې باندې کوي ما کوي شاګردان یې زما خبره مې ان شاء الله العزيز ورپسې دا مې دې پوری وي چې گزار د کور او شنو پیغمبر مبارک هو تکلیف نو مولا د کور نه گزار په یو باندې کوي نو دا نه وی شوی بوله هم ممکن د جهل مکه خدای مسلمان کړي او الله په ټول خبر شو آیت نازل کړ تبت يدا ابي لهب وتب ورپسې تبت يدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن زهري قال اخبرني سعيد بن المسيب وابو سلمة بن عبد الرحمن ان ابا هريرة رضي الله عنه قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين انزل الله ودين عشر تكلم بين قال يا معشر قبيلة او كلمة نحوها اجتمعوا وقتكم لا اغني عنكم من الله شيئا يا بني عبد مناف لا اغني عنكم من الله شيئا يا عباس بن عبد المطلب لا اغني عنك من الله شيئا ويا سفينة دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا اغني عنك من الله شيئا ويا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم سليني ما شئت من مال لا اغني عنكم تاتون بفرواني جبراوتي بل قول ابن من الله من عذاب الله شبدي تابعوا واسرعوا ابن وابن يونس عن ابن شهاب سورة النمل الخبأ ما خبأت فرشي يا مرش لا قبل لهم لا طاقة لهم الصح كل ملاذ حرق بادي إذا في جونا يولش أريد أسمع حوي صح قصر توي محلها جماعة الزروري قال ابن عباس ولها عرش عظيم بدري سرير كريم وحسن الصنع أنا وصمت بقيمتها مسلمين تائعين ردفة اقتربا جامدة قائمة في جمود ديتا وجيوشيه وذيك ولاري أوزعني معنى اجعلني قال مجاهد نكر غير لها عرشها وأوتينا علم سليمان وي صح بلا معنى كي بركة ماء أبوت شفاء إذا ربى عليها سليمان القوارير إذا شيشو محالي في جوفرد البصها إياه إذا شيشو محالي في وضفاس شيشان جوليما ولا مستوى دامتا فدوبيك اشتا فدوبو كتن نشيش محالي جولي كليدي ورمسيشا سورة القصص يقال إلا وجهه إلا وجهه الله ذات دي ملكا إلا أو بعد علماء الزوج ما شاء الله دام كل ما نرى كل شيء هالك إلا وجهه يعني إلا ما أريد به وجه الله أقل أنا عملت ذا لا فارجبي أنا خدمي قال مجاهد فعميت عليهم الأنباء حجتنا في الرندش سبقا أبو هيتا حجتي ختم شو والبسيشة فبقوله إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن زهري قال أخبرني سعيد بن المسيب عن أبيه رضي الله عنه قال لما حضرت أبا طالب من الوفاة جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم وإذا عنده أبا جهل وعبد الله بن أبي أمية بن المغيرة وقال يا عم قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله قال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية ترغب عن ملة عبد المطلب فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرضها عليه ويوعدني بتلك المقالة حتى قال أبو طالب آخر ما كلمهم على ملة عبد المطلب وأبى أن يقول لا إله إلا الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله لأستغفرن لك ما لم أنه عنك فأنزل الله ما كان للنبي والذين آمنوا يستغفرون عنك يعني استغفارك أن يستغفروا للمشركين وأنزل الله في أبي طالب فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء قال ابن عباس رضي الله عنه أولو القوة لا يرفعها الوسطى من الرجال مگر أولي قوة لا يرفعها العصبة من الرجال ولد من شجتون الرجال لتنوب ترانيني لك حالك إذا شجتون خزاني فارغا تكون موسى دمور بلوك فارغه إلا من ذكر موسى دول بكسروا ده موسى ذكر بشوش بشي بصندوق جواج ويانا كم قابلين فرحين مرحين كبرجن قصيه قرط ولو التعبيش لصندوقه اتبعي أثره وقد يكون أن يقص الكلام ويقص بيان الكلام تنقل ذلك أمانا نحن نقص عليك بيان شو دلتسري قصيه تابعي لصندوق بسيطة وعم يقولوا من ذلك زينا ذا سوف زمان شكيل شيء إذا لديه وعن جنابة اليود وعن اجتناب ساعة سوف زمان كوين شيء طب بشوط نفتشو يوم هذا نيول إن كوي يفك دا نيل كي نو غرضو لكواني مو عام على كوي دا نيل كي غرضو لا دا ولا ما
لیدلې ده چې کومه کې ورته دا د نیل نه ځان لا نیل خو ډېر لوی سیند دی او دا نیل داسې بهېږي که نه چې سړی پرې نه پوهېږي چې دا بهېږي چې پاڼه پکې وغورځوي نو پته به لګي چې دا حرکت دی ډېر ژور سیند دی داسې دی لکه زموږ دا ټول سیندونه چې نوښار کې یو ځای شوي د نوښار دا سیند نه دی د نوښار د پول سره چې دا کوم سیند یو ځای شوی دی دقسې دی غونډ دی یو طرف ته حکومت د مصر دا په میانځ کې تللی دی څه ورته وایي د قاهرې نیمه قاهره د نیل نه یو طرف ته نیمه دی بل خوا ده او حکومت په دې نیل باندې دونه خواري کړې زموږ خلک دا خواري نه کوي یو طرف ته د دې دریای نیل نوټلې جوړې کړې دي بل طرف ته نوټلې جوړې کړې دي میانځ کې پې پولونه جوړ کړي ډېر پولونه دي او کشتۍ پکې چلېږي او د سیاحي بله پیسې کوي د شپې او د ورځې مازدیګر خو دومره دا مصریان دومره سوال فقیران دي که نه توبه وباسه مړه سپي غوندې خلک دا مصریان یعنې هلته کې حکومت بینچونه جوړ کړي دي د لرګي چې خلک سیاحي کېني سیل پرې وکړي نو دوی د هغه بینچونو نه تختې لرې کړي یو ډډ واله څوک پرې نشي کېناستی مطلب یې دا دی چې موږ سره خلک په دې وډل په بینچ کېني نو چې د وډل په بینچ اصل کېنې که نه نو پیسې به درنه غواړي دلته خلک وډل کې کېني نو څوک به چې څه اوس کې نو پیسې به درنه یا وخوري نه چې هلته اصل کېنې پیسې راځي بینچونو نه یې تختې لرې کړي نو دا نیل دا اعلی دریاب دی بدېدا او ډېر ژور هم ډېر زیات دی نو دقسې خلک په کښتو کې پکې ځي او ګرځي غټې غټې کښتۍ دي پکې وړې وړې نه دي غټې غټې کښتۍ دي پکې ډنګار خېږي او دا موسیقي پکې وي او خلک پکې ودونه کوي په هغه کښتۍ کې چې واده وکړي نو کښتۍ کې وړی ورکوي هغې کې دا نوټلې دي غټې د دې دارالحدیث دومره غټې غټې کښتۍ دا په دوبۍ کې دي دا په ابوظبي کې دي د دارالحدیث په نیمه کښتۍ ده دومره کښتۍ دوه دوه درې درې چته نو عموما مالدار خلک هغې کې ودونه هغې کې ډوډۍ خورېدل نه پکې باقاعده که میزونه لګېدلي خلکو کې خوراکې ورو ځي په خلا خلا روانې کښتۍ داسې کښتۍ وي پکې نو دا د نو د هغې نه ولي مې په یوې شوي دي لکه تنګي د نیر نه چې دا ناقې راتېرې شوي تنګي نه یې داسې تېرې شوي دي که نه ناقې راتېرې شوي دقسې بلا ولي دې تللي دي خلک په ټیسې راوړي نو دا یو وله دې تللې د فیوم ته فیوم د موسی علیه السلام کلې د علاقه ده د ورغلې ما نو دغه د فرعون محل دی نو فرعون یو محل نو دی به اوسېده بل دی دی به په درې درې میاشتې یو ځای کې به د ده لپاره تذکره وه ورته ویلې کېږي دا یو ځای کې مهمانخانه کې ورته ویلې کېږي داسې دی به ته نو دا وله چې کوم د دایري نه جدا شوې ده نو د فرعون په دې محل کې دننه دی هغه په محل کې دننه کړې ده دا ناقه نو دې کې را صندوق ورته دا ورپسې روانه يعتبرون يتشاورون على العدوان والعداء والتعدي واحد أنس أبصر الجزوة قطعة قليلة من الخشب ليس فيها لاب والشهاب فيها لاب والحياة والناس الجامع لفاعل الأصابع والأكمعين قال ابن عباس رضي الله عنهما يصدقني وقال غيره سنشده سنعيد كلما عززت الشيخ إن الملأ يعتبرون بك جاءت موسى عليه السلام تعالى وجاء رجل من أهل المدينة يسعى من أقصى المدينة يسعى إن الملأ نزل فرعون طاب طالب مشورة أو عدوان أو عداء تعدي أو شيء قال آنس أبصر أولي موسى الجبل قطعة غليظة من الخشب إلا مبكيني أور بكيني أو شهاب أغيث أو إلا مبكيني فرقي دون أقول فرقي حيات أجناستي جان يو جنستي أفعاظان لجنس إجدها أصابت دور مازان لدي رد أن مال هارون مرغرك معين زيتان قال محمد يصدقني إذا ما تصدقي قال غير أن نشد عليك سنعينك هارون بسر مرغرك كلما عذبت شيئا يتيو شيء ما تذكر تدا أمرتش به أنا كتنا ما أمرتش تستعمته مقبوحين مهلكين وصلنا بينا أتممنا دعا منيري أو يوجب إليه يوجب له ثمرات كل شيء وترات أشرت مسكيوها لك صاحب يجوبنا هو في أمها رسولا وهذا بالقرى راجل مكة وما حول ذلك رسول تكن ما نطق في أكننت شيء أخفيته كننته خفيته أظهرته دعا ما يورتي أمدا قدواني أمدا إظهار الأصدار ورتي ويكا معنى
ممكن تعجب ده فرادي كنا تعجب ده ترى أو ديوي دي راسي مثال لك ألم ترى بيك أن الله مثلك ألم ترى أن الله يبسط رزقه لمن يشاء ويقدر ويوسع وجافا أخيك تنجي باب قوله والبسيشة باب قوله تعالى إن الذي فرض عليك القرآن وبه قال حدثنا محمد بن بخاري قال أخبرنا يعلى قال حدثنا سفيان الثوري عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم لرادوا إلى معاد قال إلى مكة سورة التي في غمر مبارك خبرنا الله وتولى الذي فرض عليك القرآن لرادوا إلى معاد ومصبع الدراسة قال عوض لهم جواب سورة العنكبوت قال مجاهد وكانوا مستبصرين وكانوا مستبصرين دي كافرين طاغونا جديد ولا دنيا کے خطا غرم لگے گا او ایمان نظر آوڑے فليعلمن الله يعلم الله ذلك انما هي بمنزلة فليميز الله لا يعلمن الله معنى ظاہر ہے کہ اللہ بلوست کوئی یعنی اس کوئی نہ دے رست کوئی گی فدی وی کنا علم پر معنی تمیز دے لا يعلمن الله الله بجودات نبغي بخبر ليميز الله الخبير أثقال مع أثقالهم أوزارهم سيقبل الجنادة وسير التسبيب جنادة دا قوم جنادة من حيث السبب بدي وباركيه ألف لام ميم غلبت الروم فلا يروم من أعطى يبتغي أفضل يسوق مال والكي وده مطلب ہے کہ نن نظر ضرورت قوم کی سبب 2000 راکی لکه بدی غم خادو کی خالق ورکی کہ نہ ورکی دا خدای نه ورکی يزور قوم کی سبب نو فلا اجر له قال لا يورنا قال مجاهد يحبرون ينعمون فلأنفسهم يمهدون يسوون المساجع ظل الناس زي برابر بستر قليل ودخمة ترتوي قال ابن عباس هل لكم مما ملكت ايمانكم في الآلهة تاسو هل لكم مما ملكت ايمانكم تاسو جكم مريان دي تاسو دا قوانا چاہیے کہ بس شریکان وای کنه نه دا په آلهو کې راځي په خدایانو کې نو خدای راولي شریکان وره تخافونهم تاسو دا غواړئ چې دا مریان تاسو سره ستاسو مال کې شریکان شي مرای ما سره زما مال کې شریک شي نو دا خدای بندګان الله سره ولې شریک وي تخافونهم تاسو خو یې کې د ابراهیمونه چې تاسو نه میراث شي کما یې په بعضو نو مال کې نه شریک وي دا خدای بند دا خدای مخلوق الله سره شریک وي يصدعون معنى يتفرقون فاصدع لرشا قال غيره ضعف وضعف قال لغات دي وشريك السؤال الإساءة جزاء المسيئين تبرد ذبونا قالوا جزاء السؤال سؤاله خدای گناہ نہ کہی تو جزاء السؤال مراد جزاء الگناہ والبسيشة ألف لام ميم غلبت الروم وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان قال حدثنا مسرور ناقشون بالطعام مسرور قال بينما رجل يحدث بكنة فقال يجيء دخان يوم القيامة فيأخذ بأسماء المنافقين وبصارهم ويأخذ إلى دخان تمشي داخل أوجيو نقص بود لوگی اختیاری دارم ويأخذ من آيات الزبان فسيانا فأتيت بن مسعود رضي الله عنه وكان متكئا فغضب فجلس فقال من علم فليقل ومن لم يعلم فليقل الله أعلم وإن من العلم أن يقول لما لا يعلم العلم من آداب العلم العلم خدا کرے يتنزل لي آداب إلى رواية إلى أعلم وآية فإن الله قال النبي صلى الله عليه وسلم قل ما أسألكم عليه من أجر وما من المتكلفين وما أنا من المتكلفين زاد متكلفين ولا المتكلفين الجواب نرى وذلك ما أنا من المتكلفين سمعنا بما متصنعين في الجواب تكلف وجواب كم نرى بهذا الجواب تو پیغمبر تا اللہ ہوئی کہ متکلم مجوڑے گا کہ جواب نظر دیتا دواہے کا نو تعلم کریو مسئلہ نرازی نو اللہ عالم وایا والبسيشة وإن قريشا أرضوا عن الإسلام فدعا عليهم النبي صلى الله عليه وسلم فقال اللهم أعني عليهم بسمع كسمع يوسف فأخذتهم الصلاة حتى نبكوا فيها وأكلوا الميتة والعظام ويرى الرجل ما بين السماء والأرض كيد الدخان فجاءه سفيان فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم جئنا أمر بسنة الرحم وإن قومك قد هلكوا فادعوا الله فقضى فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين إلى قوم يعرفون أفيكشف عنهم عذاب الآخرة إذا جاءكم فعادوا إلى كفرهم فذلك قوله تعالى يوم لم تشرك پیغمبر مرغت یا تامہ شروع ظاہری ہاں يوم بدر النساء يوم بدر الألف لام قلبت الروم إلى يسربون والروح قد مضى باب قوله لا تبديل لخلق الله بدين الله خلق الأولين دين والفطرة والإسلام لا تبدل خلق الله تعالى دين ما بدل
وبه قال حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس بن سوري قال اخبرني ابو سلمة بن عبد الرحمن ان ابا هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مولود الا يولد على الفطرة فهو يحب جانب الاسرائيلي بالرزق كما تدج البهيمة بهيمة جمعا فيتحسن فيها بالجدعاء ثم يقول فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم لقمان باب قوله لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير بن عباس عن ابراهيم عن عبد الله رضي الله عنه قال لما نزلت هذه الآية الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم شق ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالوا أينا لم يلبس إيمانه بظلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه ليس بذاك ألا تسمع إلى قول لقمان لابنه إن الشرك لظلم عظيم باب قوله إن الله عنده علم الساعة. وبه قال حدثنا إسحاق عن جرير بن أبي حيان عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوم بارزا للناس إذا أتاه رجل يمشي فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم والإيمان قال الإيمان وتؤمن بالله وملائكته ورسله ولقائه وتؤمن بالبعض إلى آخره فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم والإسلام قال الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم والإحسان قال الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه وإن لم تكن تراه فإنه يراك قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وتسنعته قال من مسؤول عنها بأعلى من السائل ولكن سأحدثك عن أشراطها إذا ولدت المرأة ربتها فذاك من أشراطها وإذا كان الحفاة العراة المسنات فذاك من أشراطها في خمس لا يعلمهن إلا الله في خمس جهة إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام ثم صرف الرجل فقال ردوا علي فأخذوني أردوا ولم يروا شيئا فقال هذا جبريل جاء يعلم الناس دينهم. وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال حدثني عمر بن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر أن أباه حدثه أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم افتاه غيبة كنت فقرأ إن الله عنده علم الساعة تنزيل السجدة. وقال مجاهد من ضعيف ضعيف متفضل رجل ضعيف شيء ودلنا هلكنا قال ابن عباس الجرد أغي مريد توجه بارات دلني لا تمطر إلا مطرا لا يغني عنها شيئا ودي بارات يسبب بجنين نهدي نبين معنا شاوذي باب قوله فلا تعمل نفسك أخفي لهم. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. قال أبو هريرة رضي الله عنه من شئت فلا تعمل نفسك أخفي لهم من قرة أعين. وقال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو سفيان الأعرج عن ابي هريره رضي الله عنه قال الله فتنه قل سفيان روايه قال هي روايه عن النار يعني حديث القدسي قال فاي شيء سشيء كذا الله نقل نشي روايه الله نشي قال ابو معاذ الأعمش عن ابي صالح قال ابو هريره قرات النفس ما اخفي لهم من قرات اعين جمل تستر يا والدي خوشالية مرادي الله لمن نصيب فيها. وبه قال حدثني إسحاق بن نصر قال حدثنا أبو أسامة الأعمش قال حدثنا أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر ذكرا من ذخيري الله جنتيان رسالتي من بلهما سوى أغنى كتاب بخبره بلها سوا دا أغنى چه قرآن و سنت کتاب دا اللہ بھی قرآن و سنت کی مقتع اللہ پر صورت رحمان کی دونہ جنت بشاہ بھی پیغمبر علیہ السلام پر حدیث جو صبح بھی دی مدى قررت أعين أغنى چه پیغمبر و اللہ بھی دی دا أغنى سوا دا أغنى کی انسان پر ذہن کی نرد من بلهما سوا دا أغنى طلعتم أغا خوشالي دا جنت كتاب بخبر القرآن والسنة كده غير الأولي فصار لهم كده هذه على إلى النسيب ثم قال الله نفسك وحينه من قرة يوم الجزاء بما كانوا يعملون سورة العذاب قال مجاهد سيصير وصول محلات وبه قال حدثني إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثنا أبي عن هلال بن عبد الرحمن بن أبي عمرو عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من مؤمن إلا ولا أول الناس به في الدنيا والآخرة دنیا کے مطلب کوشش کو کہ خیر و تورث آخرت کے بعد پر سفارش کو يقرؤون من شهود من النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم أيما أمر ترك فليرد عصبته من كانوا عصبين مراد خاص عصبة مصطلح ندي رشتداران
د فروض په کې داخل دي او که دین پریدي یا ضیاع یتیمانان بچي ضایع کېدونکي پریدي مال نه انا مولاه دې متصل دین پریدي زه به ورخلاصوم بیت المال الله اکبر ضیاع یتیمانان دې پاتې شي زه دا چې کله وروسته بیت المال ده زه باب قوله وهم لآبائهم وبه قال حدثنا معلم بن اسد قال حدثنا عبد العزيز بن بخاري قال حدثنا موسى بن عبد قال حدثني صاحب بن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنه ان زيد بن حارثه مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كنا ندعو الا زيد بن محمد حتى نزل القران ادعوهم لآبائهم ورسولهم عند الله باب قوله فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر ما بدلوا تبديلا يحبه على واقطاعها جوانبها الفتنه لا اتوها لا اعطوها وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن عبد الله الانصاري قال حدثني ابي عقبه عن انس بن مالك رضي الله عنه قال ترى هذه الايه تنبئ انس بن النبر من المؤمنين رجال صدقوا ما عهدوا الله عليه وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال اخبرني خالد بن زيد بن ثابت ان زيد بن ثابت رضي الله عنه قال لما نسخنا الصحبه بالمصائب فقلت ايه من سوره الاحزاب كنت اسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأها المجيد مع احد الا مع حذيفه الانصاري الذي جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم شهادته شهاده رجلين من المؤمنين رجال صدقوا ما عهدوا الله عليه باب قوله قل لازواجك ان كنتن تريدن الحياه الدنيا وزينتها فتعاليها واتقوهن وسرحوهن سراحا جميلا التبرج ان تخرج محاسنها تبرج الجاهليه يقبل فخر زين خلق وتخيل سنة الله استناها جعلها وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال اخبرني ابو سلمة بن عبد الرحمن ان عائشة رضي الله عنها وعن زوج النبي صلى الله عليه وسلم اخبرته ان رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء حين امر الله ان يطير ازواجه فبدا به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اني ذاكر لك امرا فلا عليك ان تستعجلي ولا عليك لا باس عليك ان تستجي فتلوار دي ونكلا لا باس عليك فوالي تكو ان تستعجلي الا تستعجلي بدل كتاب تلوار ونكي مشوره وكمون سرا وقد وتفت وجمون كار ما تحكم نكي بالفرا ذكي بيقول سر مشوره وقع فاني نسكم ذكري وما وصيت ثم قال ان الله قال يا ايها النبي قل لازواجك الى تمام الايتين فاوتيك في اي بدكم كمشوره مفرد تاول الدنيا مياس کی مشورہ فإني أريد الله ورسوله والدار الآخرة والبسيشة باب قوله وإن كنتن تريدن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أجر المحسنات منكن أجرا عظيما وقال من لا تؤمنون ما يتلى في بيوتكن من آيات الله القرآن والسنة والحكمة وقال ليس حدثني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت لما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بتخيير أزواجه بدأ به فقال إني ذاكر لك أمرا فلا عليك أن لا تأتي حتى تستغفر أبويك قالت وقد علم أن أبوي لم يكونا يأمراني بفراقي قالت ثم قال إن الله قال يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تريدن الحياة الدنيا وزينتها إلى أجر عظيما قالت وكل بأين هذا أستغفر بأبوي وإني يريد الله ورسوله والدار الآخرة قالت ثم قال أزواج النبي صلى الله عليه وسلم مثل ما فعلته تابعه موسى بن عمرو الزهري أخبرني أبو سلمة قال عبد الرزاق وسفيان الثوري عن عمرو الزهري عن عائشة رضي الله عنها باب قوله وتخفي في نفسك ما الله مبدي وتخشى الناس حضرت زینب رسول الله مبارک تا زینب دا به پیغمبر نه قوم زینب بنت جحش قریشیه و رسول الله مبارک زید بن حارثه بن نکاح رجل دا یو بل سره نه تیرېدو ځکه زید بن حارثه کې چې او آزاد شو او غلام شو او دا قریشیه وسه د حضور پاک خاندان رجل باندې تیرېدا یو بدل وی صاحب نو زید براغ رسول الله مبارک ته وی بس ما میرا واجب کر دے خدای خلاص زموداری نه تیریږي بس طلاق ورکړه رسول الله مبارک زړه کې داوا چې دې طلاق ورکړي خدای زمې په نکاح و دې نشو کله وی نو بیا خلک وی چې خپل دوی خدای سره نکاح وکړه متبنا و پیغمبر کړه نو عربو متبنا خپل دوی بکړه ان ګور سره نکاح وکړه د دې نه یاري چې خلک ولا باندې ځان کوي وړکې داسې وه دې به بیا راغلې ورته وی مهرباني وکړه الله رسول الله اجازه راکړه دا پرېږدم نه تېرېږي زما ور دې ژوند نه تېرېږي او نبي صاحب دې امسک علیک ذنب لیکن لکه څو چې پرېښود دې په نکاح اخلم نو الله آیات نازل کړ څه وایي وتخفي في نفسك ما الله مبدي
زه ښکاره کومه وتخشى الناس چې خلک وایي د دوی ښځې په نکاح واغې ته متبنا والله احق ان تخشى. نو الله دې کې حکمت و چونکې د هغې مداوا وشوه چې رسول الله مبارک په نکاح کې راغی ځکه هغې غلام نه ورکړی دوی خلک خاندي داسې پورې عیب هم خلک ګڼي د رسول الله او ګور په ټولو بیبیانو کې دا خوش قسمته په دې وه چې د دې د رسول الله مبارک سره نکاح په عرش برید شوې ده دنیا کې نه ده شوې دې به وی زوجکن اهالیکن وزوجني الله من فوق سبع سماوات. سما خوشاله سما او حکمتونه پکې څومره دومره حکمتونه پکې راغلي یو خدای چې د متبنا ښځه په نکاح رشتې شي. دویم څه معلومه شوه چې یو بیبي تکلیف ډېر کې تکلیف یې تېر کړه د هغې مداوا شو د هغې یوسر راغی. دریم ته څه وشو؟ دریم ته دا وشو چې د پیغمبر نکاح الله تړلی دی یو بیبي سره. د دې څلورم د دې منقبت ته معلوم شو. او پنځم ته څه معلومه شوه چې د پیغمبر په غلامانو دومره رحم و چې غلام آزاد شي بس پک به ورته نه بولي دا د قریشیه ښځې ورته په نکاح کړی د خپل خاندان ښځه یو اصول یې جوړ کړی چې اسلام ذات پاک لکه څنګه چې هندوان مني دی کې عزت مني چې سړی مسلماني نو د پیغمبر د خاندان ښځه ورته په نکاح کړي چې هغه څه مخکې ولاړ نه پوهېږې په خبره دا حکمتونه پکې ورپسې اشاره. وبه قال حدثنا محمد بن الرحيم قال حدثنا معاذ بن منصور عن حماد بن زيد قال حدثنا ثابت عن انس بن مالك رضي الله عنه وعنه ان هذه الايه وتخبر بنفسك ما الله مبديه نزلت بشان الزنا وابنه جعش وزيد بن حارثه باب قوله ترجي من تشاء منهن وتؤوي اليك من تشاء ومن بتغير من عدد ترجي من تشاء منهن ارجع تاخير تو واخرون موجب من امر الله کتورستو کې یو خدای دی بیبیانو نه او کزان ته ځمکې ستا خوښه ده. څه مطلب؟ دوه معنی دي. یو دا که د بیبیانو کې چېرته وروستو کېږي نوبت نه ماتي وتخفي الیک من تشاء چاله نوبت ورکې قسم در باندې واجب کوم وروستو کېږي تا لاړو درځم د شپې ده او که یوې دوې درې شپې مو ورکې تخفي الیک من تشاء نو په تا اثبات نشته ځکه دا ودونه پیغمبر د امتناع د شهوت دپاره کړي نه دي دې خو بېرته ویلو مخکې یو معنا ده. دویم څه ترجي من تشاء که وروستو کې یو طلاق ورکړې وتؤوي الیک من تشاء بله کې دا ستا موخه ده. وممن ابتغیت ممن عدلت چې چا سره دې عدل کړی دی جدا کړی دی دا لکه حضرت سودا هغې سره یې جوړه کړې وه بوډۍ وه هغې ما خپل نوبت عایشې ته وه عمر ورته لاس نه راکړي چې په جنت کې تا سره نو که هغه دلته یو ځای کې هم ستا خوښه فلا جناح علیک. قال ابن عمر ترجي تؤخر ارجع اخره والمسيح. وبه قال حدثنا زكريا وابن يحيى قال حدثنا ابو اسامه قال هشام حدثنا عن ابي عائشه رضي الله عنها قال بعد رسول الله مبارك بينان بخص معايشي بما بغيرت بعد خذ او يو خذ بزان مسلي تبخي سوره شرم دي وجدا آیت نازل شو نو ما وی چې نه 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 دا خذ ځان نه بخي خدا د پیغمبر د عزت لپاره الله دې یو ښځې په اړه کې واچوي چې ورته دا ورته ښځه باندې ځان سپک نه دی چې چاته بخي خو د دې ښځې په زړه کې د شهوت اراده ني د پیغمبر د قرب اراده دا خو بهتره ښځه شوه. ورپسې وهبنا انفسهن لرسول الله صلى الله عليه وسلم اتهب المرأة نفسها لكن علمك ألا ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ممن تغيب من عدلت فلا جناح عليك. قلت ما أرى وما لكم فربستا أي پیغمبر إلا يسارع في هواك مگر ستا خواهش کی سبقت کی ستا خواهش کی سبقت کی څه مطلب ستا په اړه کې یو خواهش راشي زړه کې ښځې دوا چې جوړ ده تاسو پوهېږئ په خبره ستا عزت الله راولي. ورپسې وبه قال حدثنا حبان بن موسى قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا عاصم بن نحو عن والد عن عائشه رضي الله عنها وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يستاذن في يوم المرأة ان بعد منزل هذه الايه ترجي ما تشاء منهن وتؤوي اليك ما تشاء نوبت اخذ کې زمونږ چې د بلې بیبي ته به دیتو نو چې چا به قسم هغه به اجازه وغوښته ممن عزلت فلا جناح عليك وقلت لا ما كنت تقولين قال كنت خپل نوبت بل ورکې ما به ان كنت اقول له ان كان ذلك الي خبر ما تسپاري نو فاني لا اريد يا رسول الله ان اوصل عليك احدا. دستا مقابله کې بل څوک نه خوښوم
اور بس شام تابعه عباد بن عباس سمع عاصما بس تبر ایمان